په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کش کړې لنده ناست دی د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده کوږ پټکی د دې طالب مغرور په سر دی او د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی اوږدې څڼې ګڼه ګیره له بریتونو اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب دی او تر څنګ یې خیدول ویش کلاشینکوف دی له رزمکه تر کوږکه تر هلمنده درې جاورې ورسره یو کمربنده له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر سنګل خوبونه پرېږده ملا جانه ګرمه وینه یې په رګونو کې ګډېږي د تېر بزم ترانې ورته غږېږي ښایي دا چې د هوا په نیلي سور دی ته به وایې د نړۍ یو امپراتور دی او ربه خیر له کوم ګړنګه به راغورځي په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کش کړې لنده ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده هلته ګورو یو سرتیری په سړک او تالاشي کړي ورسره دی یو ټوپک تذکره رانوم دې څه دی د چا ځوای چیرې ځې له کومې راغلې د کوم ځای په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی دوه سرتیري بوخته یو ملک په دفاع کې لویه ربه دوی یو بل سره په خولا کې دا نړۍ به تل نیمګړې نیمایي وي او تل پاتې به خالقه ستا خدایي وي د مکې او مدینې له فضیلته الهي د خپل حبیب له برکته د دوی منځ کې د شیطان کپره کېږدي د تلپاتې ډزبندۍ ډبره کېږدي یو د بل مرګ ته واده پر وعدې ناست دي د غضب مټې کش کړې لندې ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده میرویس یا احمدشاه راته پیدا کړې مشکي عالم غوندې ملا راته پیدا کړې ولې دا زما پښتون ټبر او په څه باندې وژل کېږي لر او بر او دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي اپرېدو مومن شینواری دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي اپرېدو مومن شینواری یوسفزیو بنوڅي مروت خټک او یوسفزیو داودزي بنګخ کاکړ او سالارزی لو د وړ وزیر مسعود او یورګزیو یم ولاړ په خپلو مټو مال اعمال یم دبدبه مې د خوشحال ده ستر خوشحال یم زه به خرڅ نشم هېڅکله په روپو پښتنو درته قسم خورم په پښتو لامو تر سردریاب مې لړزولی راسره شي ټول پنجاب مې لړزولی حق په اخلو لامو تر سردریاب مې لړزولی راسره شي ټول پنجاب مې لړزولی حق به اخلو که موسر له تنو لویږي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده استاد څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک مستان تر سبایي سندرې وایي څوک سحر وختي د سوال پر تخته ناست دي ګرد د ورځې د اوبال پر تخته ناست دي څوک چکر له ځي چورلکې لري خپلې د چا نشته د پښو لاندې چپلې څوک په لس چته ماڼیو کې اوسېږي په چا باندې بیا زړښې مڅڅېږي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د سل جریبه ځمکو خاوندان دي چا د خوښې او د شرنګ جامې اغوستي چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستي چا د سر ویښته چا د خوښې او د شرنګ جامې اغوستي چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستي چا د سر ویښته شکولي بورې کونډې څوک له ډېر عیاشۍ ګرځي پر بنډې چې هر وخت راځي رازه وینه جاري ده د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کش کړې لنده ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده احمدشاه په دورانیو کې یو کس و دی د خپلې کونډې مور د زړه جرس احمدشاه په دورانیو کې یو کس و دی د خپلې کونډې مور د زړه جرس په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخیستلو باندې سر و خلک وایي هو به هو پنځم عمر و مشهور شو له چتراله تر بولانه احمدشاه په دورانیو کې یو کس و دی د خپلې کونډې مور د زړه جرسو په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخیستلو باندې سر و خلک وایي هو به هو پنځم عمر و مشهور شو له چتراله تر بولانه له هراته تر هلمند او بلخ بغلانه امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه عباسینه تر امو او تر واخانه پوهنمله
پوهندویه پوهیالیه ننګیالیه توریالیه ګټیالیه سل رحمته دې په پلار او په ادې شه ازادي د سپېڅلې مور شودې شه مؤسس د لوی افغان وي ته ترزنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه بزرګونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیدارانو نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله دا دنیا یې بیا ډېره کړله سله نه یې ورکړلو زکات او نه پرې خات شول نه یې نوم نه یې نښانو نه پرې یاد شول خوشحال څه و دانشه خوشحال څه و خوشحال بیګ او یو نواب و د مغولو په دربار باندې سیراب و چې خطر یې په سر واخیستو نو سر شو دغه سر بیا د لکونو سرلښکر شو بیا د هر بنډار سرخي او یو مثال شو چې پښتون شو نو بیا هغه ستر خوشحال شو خپله وایي تاسو وپوښتئ له دنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږې نو په کور